پروتیم جیل خانی کیرا نغیر دیار میل شوا زرکوا وکیل در تو چه میز روی نشوا پروتیم جیل خانی کی پروتیم جیل خانی کیرا نغیر دیار میل شوا زرکوا وکیل در تو چه میز روی نشوا پروتیم جیل خانی کی پو بدحال د وجود سره وینه مې سپینا شوا زر کما وکیل درته و چې مې زړه وینا شوا پروتیم جیل خانه کې پروتیم جیل خانه کې را نه غیر د یار مې نشوا زر کما وکیل درته و چې مې زړه وینا شوا پروتیم جیل خانه کې راکړه زمانت کمی د زړه وینه رنگینه شوا زر کما وکیل درته و چې مې زړه وینه شوا پروتیم جیل خانه کې پروتیم جیل خانه کې را نه غیر د یار مې نشوا زر کما وکیل درته و چې مې زړه وینه شوا پروتیم جیل خانه کې پته می ورکا دلالی نشوا زر کما وکیل درته و چې مې زړه وینا شوا پروتیم جیل خانه کې پروتیم جیل خانه کې را نه غیر د یار مې نشوا زر کما وکیل درته و چې مې زړه وینا شوا پروتیم جیل خانه کې خودکشی علمی ختم زندگی نشوا زر کما وکیل درته و چې مې زړه وینا شوا پروتیم جیل خانه کې پروتیم جیل خانه کې را نه غیر د یار مې نشوا زر کما وکیل درته و چې مې زړه وینا شوا پروتیم جیل خانه کې
स्टूडियो जमशेद नवरा दनंग्याली अब्दुल रहीम पनाम बैवावरे पतोर माखाम के दा पेगाम बवावरे वक्री बप मावीर छे साई खत्म दजड़गी नश्वा जरका बाबा की लदर तवचे मेजड़वी नश्वा प्रोतियम जेल खाने की रोतियम जेल खाने के राना गेरा दयार मिला श्वा जरका बाबा की लदर तवचे मेजड़वी नश्वा प्रोतियम जेल खाने की